د بخون کې او مهربانه سیکټن طلا په سپیشلی نامه د سلام پوړاندې کول سره مو د دې اونۍ اونیزې ته هر کلی کوم. د پخواني حکومت له نسکوریدو وروسته له افغانستان د وتلو پاکله د محمد اشرف لومرنی مرکه او پر وړاندې غبرگونونه افغانستان د خبریالانو لپاره د نړۍ په کچه تر ټولو له ګواښه ډک هیواد په توګه د افغانستان پیژندل له کورنیو موضوعاتو څخه شمیرل کیږي. بهرني موضوعات مو بیا له پاکستان سره د پولیسو ستونزو بیا رامنځته کیدل، د افغانستان په شل کلنه جګړه کې د امریکا ماته او د قراردادي شرکتونو بریا او د برجام په هکله د خبرو اترو پړاو د بیا پیلېدو په هکله دی. خو لومړی افغانستان په تېرې اونۍ کې پخوانی ولسمشر محمد اشرف غنی تیر اونۍ د نظام له سقوط وروسته په خپله لومړنۍ مرکه کې د افغانستان پرېښودل د دوی د امنیت خوندي کولو په تړاو د امنیتي برخې کمزورتیا او پاتې راتللو له امله ښودلې ویلې دي. د ملي امنیت سلاحکار حمدالله محب تر ډېره وېرېدلی و. دوی په دې مرکه کې ویلي چې جمهوریت له دې امله سقوط وکړ ځکه چې دوی پر خپلو بهرنیو ملګرو باور کړی و. له دې مرکې وروسته ډېری غبرګونونه راوپارېدل. ځینې کسان محمد اشرف غنی یو دروغجن کس ښودلی ویلي دي. پخوانی ولسمشر د واکمنۍ پر مهال او نه هم له وتلو وروسته رښتیا وایي چې له امله یې افغانستان له ناورین سره مخ شو. یو له هغه کسانو چې د مرکې ته منفي غبرګون وښود د افغان سولې لپاره د امریکا پخوانی ځانګړی استازی زلمی خلیلزاد دی. د ویل دی که چیرې دی ډار شوی و باید یې له امریکا مرسته غوښتې وه، خو وی نه غوښته. د همدارنګه د غنی د دې ادعا په غبرګون کې چې ګواکې پر امریکا د ده اعتماد د افغانستان د له منځه تللو سبب شو ویلې دي، چا تصور نه کوه چې افغانستان د دومره ژر د طالبانو لاسته ولویږي. او دی متعجب و چې ولې افغان امنیتي سرتیري چې شمیر یې هم ډیر و او له ځان سره یې د امریکا ملاتړ هم درلود جدي مقاومت نه کوي، ځکه چې موږ لا هم له دوی د دفاع لپاره ګام پورته کوه. له دې سره په داسې حال کې چې د اشرف غنی مرکه د نظام سقوط د پوځ له منځه تللو او د افغانستان د تیرو شلو کالو لاسته راوړنو له منځه تللو په تړاو څه نه بربنډوي، خو یو مهم ټکی پکې پروت دی او هغه دا چې پر امریکا بساینه او په افغانستان کې د نظام په له منځه وړلو کې د دې ابرځواک رول شامل دی. په حقیقت کې دا په هغې مرکه کې د اشرف غنی ریښتونی ټکی و. هغه څه چې له طالبانو سره د سولې تړون د لاسلیک کوونکي او واک ته د طالبانو د رسیدو په برخه کې د اسانه کوونکي خلیلزاد غبرګون درلود. له دې سره د اشرف غنی د ادعا ته د خلیلزاد ځواب هغه څه نه دي چې د هغې سموالي ته زیان ورسوي. حقیقت دا دی چې د افغانستان تیر شل کلن سیاسي نظام پر بهرنیانو په ځانګړې توګه امریکا باندې ولاړ او اتکا و، او اشرف غنی په تیرو دوو دورو کې خلکو ته په شا کولو سره هغه څو برابره کړ. خو دا دلیل نه کیږي چې د افغانستان د دولت بهرني شریکان په ځانګړې توګه امریکا د هیواد د پخواني نظام له منځه تللو او اوسني وضعیت مسؤول او ځواب ویونکي نه وي. دوی د افغانستان د ستراتیژیکو ملاتړو په توګه باید د افغانستان خلکو او نړۍ ته روښانه کړي چې ولې شل کلن پوځي او سیاسي ماموریت ونه توانید حتی د یوې لنډې مودې لپاره هم د هیواد سیاسي نظام په خپلو پښو ولاړ وساتي، او دا چې په دې له منځه تللو کې د دوی د سیاستونو او برنامو برخه شوه. بل موضوع دا ده چې لویدیز باید په مسؤلیت منن سره ځواب ورکړي چې ولې د افغانستان له سیاسي واکمنانو سره خیانت وکړ او له ټولو ستراتیژیکو تړونو په سرغړونې سره یې د نظام له منځه وړلو او د افغانستان لپاره د تیرو شلو کالو لویو پانګو لهو کولو ته زمینه برابره کړه. واقعیت دا دی چې اشرف غنی په خپله تازه مرکه کې په عملي ډول توپ د امریکا په ځمکه کې کېښود. د خلیلزاد ځواب او ادعا هم نشي کولی دا واقعیت له پامه وغورځوي. هغه څه چې باید ترسره شي د افغانستان د سقوط عواملو د پیژندنې لپاره په نړیواله کچه د حقوقي دوسیې لپاره د با پرانیستل او ښکېلو لاسونو د بربنډولو لپاره هڅې دي. د دا ډول دوسیې رامنځته کول هم د اشرف غنی د ادعاو له سموالي سره مرسته کوي او د بهرنیو ابرځواکونو لاسوهنې سره چې په تیرو شلو کالو کې یې له افغانستان نه ملاتړ کوه، خو په ټوله کې له افغان دولت سره د شوي تړون څخه په سرغړونې هم له خپلو خلکو او هم له افغانانو سره خیانت وکړ. د نړیوالو له لوري د دې دوسیې په څېړلو سره که چیرې روښانه شي چې اشرف غنی له افغانستان څخه د خپلې وطنې د توجیه په لټه کې دی او لا هم دروغ وایي، باید ترې پوښتنې ګروېګنې وشي او ورته سزا ورکړل شي. کنه د اشرف غنی د ادعاو پر وړاندې د امریکا پر سکوت او چوپتیا سره به دا پایله حاصله شي چې دی د بل چتر فرمان لاندې و، چې ماموریت هم د افغانستان د نظام سقوط او د تیرو لاسته راوړنو له منځه وړل و.
په ورته حال کې د تېرو حکومت ملي دفاع سرپرست وزیر بسم الله محمدی چې نظام په وروستیو ورځو کې پر دنده وګمارل شو د پخواني ولسمشر محمد اشرف د څرګندونو په غبرګون کې ویلي چې د محمد اشرف د تګ د پلان په هکله بې خبره و. دا په داسې حال کې ده چې محمد اشرف ویلي چې بسم الله خان ما ته زنګ وواهه ویل چې هر څه له منځه تللي. دا په داسې حال کې وه چې غوښتل مې دفاع وزارت ته لاړ شم، 15 دقیقې په تمه وم تر څو موټر راورسیږي، خو موټر راونه رسیدل. د ملي دفاع وزارت پخواني سرپرست له دې وړاندې هم ویلي و چې د ښاغلي غني د لیدنې په تمه و، خو په ناببره توګه یې له ولسمشۍ ماڼۍ څخه معلومات ترلاسه کړل چې ولسمشر له لسو کسانو سره په څلورو څرخي الوتکو کې ازبکستان ته تللی دی. د ملي دفاع وزارت پخواني سرپرست بسم الله محمدی په خپلو وروستیو څرګندونو کې ویلي چې د ولسمشر محمد اشرف غني له تګه خبر نه وو. ښاغلي محمدی له دې سره ویلي سقوط او خورېدل ډیری زر او په ناببره ډول نه و، بلکې د نظام سقوط پړاو په پړاو له ډیری مودې راهیسې پیل شوی و. له دې سره د ویلي چې په ولسمشۍ ماڼۍ کې یو شمېر کسانو د حقاني له ډلې سره اړیکې درلودې. دا په داسې حال کې ده چې ملي امنیت پخواني سلاکار حمدالله محب هم په خپلو خبرو کې په دې اعتراف کړی دی چې د خلیل رحمان حقانی چې د سراج الدین حقانی تره او د دې ډلې اوسنی مشر دی اړیکې درلودې، خو یوه نوې خبره چې د ملي دفاع پخواني سرپرست پرې رڼا اچولې دا وه چې محمدی ویلي واک پړاو په پړاو د یوه پلان له مخې چې وړاندې له دې رامنځته شوی و د محمد اشرف غني او د ده د ملګرو له لوري رامنځته شوی و. له دې ښکاري چې د افغانستان سقوط یوه پټه معامله وه چې پکې سیاسي مشران، جهادیان او قومي مخورو ګډون درلود. دا په داسې حال کې ده چې پخواني ولسمشر په خپله وروستۍ مرکه کې ویلي چې بسم الله خان ما ته زنګ وواهه وویل چې هر څه له منځه تللي دي. دا هغه وخت و چې غوښتل مې دفاع وزارت ته لاړ شم او 15 دقیقې په تمه وم، خو موټر رانغلل. یوه بله خبره چې پخواني ولسمشر کړې وه دا وه چې ده غوښتل د پیښې په ورځ خوست ولایت ته لاړ شي، خو په څرخي الوتکه کې ده ته وویل شول چې د الوتنې موخه له هیواده بهر ده. خو بسم الله محمدی بیا ویلي چې خوست ولایت د اګست میاشتې په 15 نیټه سقوط کړی و او ولسمشر ترې خبر نه و. په دې سره د پخواني نظام د نسکوریدو په هکله کیسې او خبرې ورو راڅرګندېږي، او هغه کسان چې د نظام په سقوط کې لاس درلود او په دې برخه کې غوری او ناغیری کړی ده نشي کولای د خپلو دروغو په ویلو سره ځان له دې توره وباسي او سپین کړي. دوی باید په دې پوه شي چې افغانان اوس په ټولو مسایلو پوهیږي او ترې خبر دي چې د نظام په سقوط کې کوم کسان ګرم وو، او یوازې د ځان په ګټه د لیکنو او مرکو له مخې نشي کولای ځان له ملامتیا وژغوري. د نظام په سقوط کې ډیریو کسانو ونډه درلوده، او لاملین یې هم ډیر دي چې افغانان تل له دوی څخه کرکه ولري او دوی به په بدنامه نوموي. له دې څخه د ملي دفاع وزارت پخواني سرپرست بسم الله محمدی په داسې حال کې چې هغه مهال یې د هیواد جګړې وزارت مشري کوله له دې ټولو برخو ځان سپک وګڼي. دا ویلي له دې سره چې د امریکا او طالبانو ترمنځ د هوکړې له لاسلیک وروسته د امنیتي سرتیرو روحیه کمزورې شوې وه او نشوی کولای چې د نظام ساتنه وکړي، او له ده سره د حمدالله محب سلیقهیي چلند چې د ده په وینا درې کسیزه حکومت یوه ستنه وه، اوس داسې ښکاري چې محمدی او د پخواني حکومت نور شریکان، مشران او چارواکي غواړي د جمهوریت او ملي اردو د شنل کېدو له توره ځان وباسي او ټوله پړه پر یوه کس ورواچوي. په داسې حال کې چې پخپله دا کسان هم حکومت ته ژمن نه وو، او د لستوڼې د مارانو په څیر یې د ورځې په تېرېدو سره د حکومت ستنې کمزورې کولې، او اوس د ځینو مرکو او لیکنو له مخې غواړي له ځانه ټول تورونه لرې او ګرام یو او یا څو کسه وبولي. داسې تمه ده چې په راتلونکي کې نور کسان هم د جمهوریت د سقوط په هکله لیکنې او مرکې وکړي تر څو په دې برخه کې اصلي تورن او ګرم کسان وپیژندل شي، تر څو په دې سره افغانانو ته رښتینولي په ډاګه او په راتلونکي کې داسې کسانو ته په واک او ځواک کې ځای ورنه کړل شي چې د بدې ورځې پر مهال د تېښتې لاره او له دې وروسته د ځان سپینوي لپاره لاس په کار شي. او رسنۍ هم باید داسې کسانو ته چې پر مخ یې بله څیره اچولې وي د څه ویلو او ځان سپینوي وخت ورنه کړي.
د خبریالانو نړیوال فدراسیون په تیر زیږدیز کال کې د نړۍ په شلو هیوادونو کې د 50 خبریالانو له وژل کېدو خبر ورکړی چې یوازې 9 کسان په افغانستان کې وژل شوي. له دې سره د ادارې افغانستان د خبریالانو لپاره تر ټولو خونړی او ګواښونکی هیواد ښودلی. په دوهم ځای کې مکزیک شتون لري چې پکې 9 خبریالان وژل شوي دي. څلور تنه په هند کې، 3 تنه په پاکستان او نور په نورو هیوادونو کې وژل شوي دي. وژل شوي د رسنیو مشران، خبریالان او د رسنیو کارکوونکي دي. په ایران کې هم 2 تنه خبریالان په خونړیو پیښو کې وژل شوي دي. د دې بنسټ په خبره دا شمېرې په تیرو وروستیو دیرشو کالو کې په نړۍ کې تر ټولو ښکته کچه ښیي، خو افغانستان بیا د وژل شویو خبریالانو لوړه شمېره ثبت کړې ده. دا په داسې حال کې ده چې په 2006 میلادي کال کې د خبریالانو د وژنې 15 قضیې ثبت شوې وې. د خبریالانو نړیوال فدراسیون ویلي دي چې په 2020 میلادي کال کې د وژل شویو خبریالانو د شمېر پخلی کوي، دا چې د رسنیو کارکوونکي د فساد له امله د فشار په دلیل په ټولنو کې له واک څخه د ناوړه استفادې او جنایت او یو شمېر نور دلایلو له مخې وژل کېږي. د شمیرو پر بنسټ له 1990 کال را په دې خوا په ټوله نړۍ کې 2022 خبریالان وژل شوي دي. په داسې حال کې چې په 2020 میلادي کال کې د افغان خبریالانو لپاره تر ټولو خونړی کال و. دا کال همدارنګه د رسنیو په برخه کې د ګڼ شمیر بنسټیزو بدلونونو شاهد هم و. په افغانستان کې رسنۍ د هغه 11 مادهیز قانون څخه چې د اطلاعاتو کلتور وزارت له لوري خپور شوی پیروي کوي. په تیرو شلو کالو کې د رسنیو په برخه کې پرمختګ او د بیان آزادي د سیمې د هیوادونو په کچه تر ټولو لویه لاسته راوړنه بلل کېږي. هغه سیمه چې پکې سانسور، نیونه او حتی د خبریالانو وژنه پکې د کتنې وړ ترسره کېږي. خو په هیواد کې وروسیو بدلونونو بیا دا صنعت سخت اغېزمن کړی دی. سی پی جی یا خبریالانو د دفاع کمیټه وایي په تیر کال کې د جنایتکار او وسلوالو ډلو له لوري د خبریالانو مرجوب له 2 برابر شوې ده. تیرونه د پاکستان بهرنیو چارو وزیر شاه محمود قریشی ویلی لکر کی سره د اغزن تر دې ستونزې په حق له افغان حکومت سره خبرې کوي او دا ستونزې د خبرو لاله هواروي. د ویلی ځینې اشرار لکوم دلیل پراته د موضوع تلمن وهي. د قریشی له دې څرګندونو وړاندې وی پاکستانی رسنۍ لیکلی وو د پاکستان دولت د افغانستان نوی دولت د ځواکونو له لوري لکر کی سره د اغزن تر راټولولو په حق له اندېښنه ښودلی. ویلی دي چې افغان حکومت د لویو موټرو په وسیله پر کرخه غځول شوی اغزن تر له منځه وړي. لکه چې جمهوریت نسکور شوی له پاکستان سره هم د نوي حکومت له لوري څو ځلې نیوکې او شخړې رامنځته شوي. اکسپریس تریبون ورځپاڼې د پاکستاني چارواکو له خولې چې نه یې غوښتل نوم یې واخیستل شي رپورټ ورکړی چې د افغان حکومت یو شمېر قمندانان د پاکستاني ځواکونو د پارولو هڅې کوي. د پاکستاني چارواکیو په وینا د افغان حکومت مشران هم د خپلو ټیټ رتبه ځواکونو له چلند په اندېښنه کې دي، ځکه دوی په دې حساسو شرایطو کې له پاکستان سره د همکارۍ درک له لاسه ورکړی دی. د پاکستاني چارواکیو د پرله پسې درید څرګندونو داسې ښکاري چې د ډیورنډ کرښې مسلې د افغانستان له نوي حکومت سره پر اړیکو هم اغیزه کړې ده او داسې نه ښکاري چې د اوسني حکومت مشران له دې مسلې تیر شي، بلکې دوی به هم د تیرو حکومتونو پر پلونو پلیږدي او د ډیورنډ کرښه به په رسمیت نه پیژني. داسې ښکاري چې د اوسني حکومت مشرانو هم دا در کړی که چیرې د ډیورن کرښه په رسمیت وپیژندل شي ډیر دروند لګښت به ولري او دا به یوازې د پاکستان په ګټه وي چې د دوی پر واکمنۍ به هم سیوری وغوړوي او د کرښې دواړو غاړو پرتو ولسونو ویجاړوونکي غبرګونونه به رامنځته کړي چې له مخې به یې د دوی واک او ځواک له لوی ګواښ او حتی د له منځه تلو له شونتیا سره مخ شي. له دې سربیره چې د اوسني حکومت یو شمېر مشران له پاکستان سره ډیری ښې اړیکې لري، خو د ډیورنډ کرښه خپله سره کرښه بولي او له دې سرې کرښې تیرېدل ملي خیانت او د هیواد پلورنې په معنا دی.
چې هیڅ کله به د هیڅ افغان لوري ونه منل شي. له دې مخې په اسلام آباد کې پاکستانی مشران بیا پر اوسني افغان حکومت د ډیورند کرښې د رسمیت پیژندلو په برخه کې په فشارونو سره د تیرو حکومتونو دریځونو او تګلارو ته ډیره پاملرنه کوي او هڅه کوي تر څو د اغزان تار په کاږلو سره چې د تیرو حکومتونو له غبرګون سره هم مخ شوي وو او دا یې پر افغانستان ورټپلې وه، هغه مهال هم د امنیتي سرتیرو له کلک غبرګون سره مخ شوي او د نوي حکومت پر مهال هم په ځینو سیمو کې د اغزان تارونه له منځه وړل شوي او د افغانانو او اوسني حکومت غبرګون یې راپارولی دی. بل د پام وړ ټکی دا دی، له دې سره چې د پاکستان بهرنیو چارو وزیر شاه محمود قریشي په کرښه د اغزان تار د غځولو په تړاو ډاډ ورکړی، ویلي دي چې دا ستونزه به له ډیپلوماتیکي لارو هواروي، خو بیا هم شونې نه ده چې افغانان د دې مسلې ته پټه خوله پاتې شي او په پټو سترګو سره د اغزان تار د غځولو اجازه ورکړي، ځکه هغه دولت چې د افغانانو له ملاتړ څخه برخمن نه وي او یا ونه شي کولی دومره لویې ملي مسلې په هکله خپله پرېکړه د لویې جرګې یا ټول پوښتنې له مخې وکړي، د دولت پر وړاندې به راولاړیږي او داسې یو دولت چې د ډیورند کرښې د رسمیت پیژندلو منونکی وي د خلکو له لورې به رانسکوریږي. دا په داسې حال کې ده چې د ډیورند کرښه له رامنځته کېدو راهیسې تر اوسه د دواړو هیوادونو ترمنځ د ناندریو او اختلافاتو په ټکي ګرځېدلی چې ډیری کسان یې په افغانستان کې د جګړې لامل هم بولي. وایي پاکستان له دې عمله تل په افغانستان کې جګړې ته لمن وهلې او تل یې هڅه کړې تر څو په نړیواله کچه دا کرښې د رسمیت پیژندلو په برخه کې پر افغانانو وروټپي. پاکستان تر اوسه ځکه افغانستان کمزوری او له جګړې سره مخ پرېښي او دې اور ته لمن وهي تر څو افغانان ونه شي کولی په نړیواله برخه او ادارو کې دا په ډاګه کړي چې دا خاوره د دوی اړوند ده او دوی یې ترلاسه کړي. وال استریت جورنال لیکلی چې امریکا د افغانستان په شل کلنه جګړه کې ماته خوړلې ده، خو شرکتونه او قراردادیان په دې جګړه کې بریالي وو ځکه چې د جګړې له لارې ډېرې پیسې ترلاسه کړې دي. د ورځپاڼې د بېلګې په ډول د کالفرنیا یوه سوداګر یادونه کړې چې په قرغزستان کې یوه قهوه خونه درلوده، خو افغانستان شرایطو له مخې یې د سون توکو پلور ته مخه کړه چې په میلیاردونه ډالره یې وګټل. د وال استریت جورنال د رپورټو له مخې د افغانستان له جګړې د وسلو کارنخونو قراردادیانو او شرکتونو ډیره ښه ګټه ترلاسه کړې. اوس مهال امریکا د هغه درسونو در ځونې په حال کې ده چې باید یې له دې جګړې زده کړي. یو شمېر چارواکو او څارونکو ډلو ویلي دي یو له هغه څه چې کولی شو ترې زده کړو د جګړې په ډګر کې پر قراردادیانو د بسایني او د جګړې د لګښتونو ډیروالي ترمنځ اړیکه ده. له دې پرته چې په افغانستان کې د امریکا د ماتې علتونو او ترې اخیستل شویو یا اخیستل کېدونکو درسونو په اړه د روانو څېړنو پایله څه کېږي، خو شاید د افغانستان په شل کلنه جګړه کې د امریکا او د دوی د متحدینو د ماتې یو علت له نیابتي سرتیرو، امنیتي قراردادیانو، ځانګړي پوځ او له نورو جنګي ډلو او ټپلو استفاده وي. هغه سرتیري چې د جګړې د قوانینو پر وړاندې ځوابیونکي نه وو، د ملکیانو د وینې تویول ورته ارزښت نه درلود. ملي قوانینو، ټولنیزو سنتونو، د افغانانو اعتقاداتو او دینی باورونو ته یې اهمیت نه ورکوه. هیڅ کورنۍ او بهرني حقوقي مرجو ته ځوابیونکي نه وو. د خپلو کړیو جنایتونو مسؤلیت یې پر غاړه نه اخیستو. په ډېرې بې پروایۍ سره یې په جنایت وینې تویونې لاس پورې کوه او یوازې د پیسو په بدل کې یې خپله دنده ترسره کوله او له هغې ورپورته یې په جګړه ییز ماموریت کې هیڅ ډول اخلاقي ژمنتیا نه درلوده. د بېلګې په توګه نومبدی او جنایتکار بلک واټر سازمان چې په عراق او افغانستان کې د امریکا د جګړې مخکبیونکی وو، د امریکا د پوځ تړون یو لوری وو. په کاراتو یې د جګړې په ډګرونو کې لوی لوی جنایتونه ترسره کړي، خو د دې سازمان یو چارواکی او سرتیری هم د دې جنایتونو پر وړاندې مسؤول ونه پیژندل شو او مجازات نه شول. د ترسره شویو ارزونو پر بنسټ په امریکا کې د غیر دولتي بنسټونو رامنځته کېدونکي سرتیري د جرمونو لویه مخینه لري. ډیری پخواني بندیان، جنایتکاران او بیرحمه ناصر دي چې له ځان سره د جرمونو لویه مخینه لري. شاید د لویدیځ پوځ له انده یوازې دا ډول سرتیري کولی شي د نړیوالې ترهګرۍ او پناه پیژندو ځمکو کې د جګړو پر وړاندې خونړۍ جګړې مخکې بوسي.
دا په داسې حال کې ده چې د دا ډول سرتیرو د ګمارنې اصلي بیه بیا ملکي خلک ورکوي چې په جګړه ییزو سیمو کې د دې سرتیرو د بېرحمانه بریدونو او چاپو مخه ګرځول کیږي. هغه څه چې د افغانستان په تیرو شلو کالو کې په کراتو د لویدیځو ابرځواکونو له لورې یې شاهد و. په یو بېرحمانه ډول د ملکیانو وژنه، د شپې لخوا د خلکو پر کورونو چاپې وهل، د بېګناه کسانو نیول او د هغوی ربړول، غیر مسؤولانه بریدونه، د جګړې قوانینو ته غاړه نه ایښودل او د خلکو د اعتقاداتو او سنتونو تر پښو لاندې کول هغه موارد چې د افغانستان په تیر شل کلن اشغال کې د بهرنیو سرتیرو او جنګي مزدورانو له لورې ترسره شوي. په داسې حال کې چې د دې جنایتکاره جګړې او سرتیرو لګښت د افغانستان او عراق بې دفاع خلکو ورکړی، خو په ټوله کې اصلي ماتې د امریکا او د دوی متحدو سرتیرو خپله کړه. هغه شرمونکې ماتې چې پایله یې کولی شو په نړۍ کې د امریکا پر ابرځواکۍ سیوری وغورځوي او په سیمه کې د دوی د سیالانو د لا پیاوړتیا سبب وګرځي. له دې سره د امریکا د $2 تریلیون ډیری برخه چې امریکا د افغانستان په ویجاړوونکې جګړه کې لګولې، د بهرنیو په ځانګړې توګه د امریکا له لورې د قراردادي شرکتونو او سرتیرو جیبونو ته ولاړه. او په دې ترتیب سره د امریکا مالیه ورکوونکي هم د افغانستان د بې دفاع خلکو تر څنګ د جګړې له قربانیانو څخه وو. هغه ګانګسترونه چې د امریکا پر ځای ناټو خلک د افغانستان پخواني نظام د هغې جنایتکار جګړې اصلي وړونکي شمیرل کیږي. د مرغومې په 14مه د دوشنبه په ورځ په ویانا کې برجام ته د راګرځېدو خبرې له سره پیل شوې. دا خبرې د نوي زیږدیز کال له امله د رخصتیو له مخې ځنډیدلې وې. په دې لړ کې د انګلستان لومړي وزیر بوریس جانسون خبرداری ورکړی چې د ایران اټومي پلان په هکله خبرې پای ته رسیدونکې دي او ډېر لږ وخت پاتې دی، خو د امریکا بهرنیو چارو وزارت ویاند ویلي په ویانا کې خبرو تېره اونۍ ډېر لږ پرمختګ درلودلی او امریکا هیله منده ده چې په راتلونکو خبرو کې ډېر پرمختګ وشي. د انګلستان لومړي وزیر بوریس جانسون خبرداری ورکړی چې برجام ته د بیرته ګرځېدو د وخت نیټه لږ پاتې ده. بل لور ته بیا د امریکا بهرنیو چارو وزارت ویان نند پرایس ویلي چې د ویانا د تېرې اونۍ خبرو لږ پرمختګ درلود او امریکا هیله منده ده چې د خبرو په راتلونکو اونیو کې ډېر پرمختګ وشي. په همدې اړه د سویلي کوریا رسمي خبري آژانس لیکلي چې د دې هیواد د کانونو وزیر د خبرو لپاره د اتریش پلازمېنې ویانا ته رسېدلی دی. له دې سره چې سویلي کوریا د 15 جمعیاو هیوادونو څخه نه ده، خو د ایران د شتمنۍ ستره برخه په دې هیواد کې بنده پاتې ده. د دې شتمنۍ بندېدل چې ډېره برخه یې دې هیواد ته د ایران د تیلو صادراتو اړوند ده، د امریکا له لورې د ایران پر شتمنۍ د بندیز لګېدو له مخې بنده پاتې شوې. ایران تل پر سویلي کوریا نیوکه کړې چې له امریکا سره په یوه لاره روانه ده. ایران په کراتو له سویلي کوریا څخه غوښتي تر څو له ایران سره د مرستې له مخې د دوی شتمني ورخوشي کړي تر څو د ایران دولت وکولی شي دې شتمنۍ ته لاسرسی پیدا کړي. خو میاشتې وړاندې د ایران او سویلي کوریا ترمنځ د اختلافاتو او ناندریو له مخې چې د سویلي کوریا له لورې د ایران د شتمنۍ د بندولو په تړاو رامنځته شوې وې، د ایران لارښود آیت الله خامنهیي د ایران ولسمشر ابراهیم رئیسی ته حکم کړی تر څو له سویلي کوریا څخه د کورنیو توکو راواردول بند کړي. بل لور ته په داسې حال کې چې برجام ته د راګرځېدو په تړاو د خبرو اتم پړاو په ډېر پڅوالي سره پرمخ روان دی، د ایران بهرنیو چارو وزارت ویان د خبرو اترو څرنګوالي په هکله ویلي، د بندیزونو لرې کول په څلورو برخو کې او د دې برخو په تړاو د تضمین په هکله پرمختګ شوی دی چې په ځینو برخو کې ډېر او په ځینو کې بیا لږ پرمختګ شوی دی. برجام ته د بیرته راګرځېدو په تړاو د خبرو موخه پر ایران د امریکا له لورې د یو اړخیز بندیز سونو لری کول ده. د خبرو دا پړاو د امریکا په ولسمشۍ ټاکنو کې د بایدن لبریا سره بیا پیل شوی، خو په ایران کې د حسن روحانی پر ځای د ابراهیم رئیسی له ټاکل کېدو سره د خبرو دا پړاو هم له 15 میاشتنی ځنډ سره مخ شو. ایران وایي د برجام هوکړې موخه د تیلو پلور او له دې لارې عایداتو ته د ایران لاسرسی ده. د امریکا له لورې پر ایران د بندیزونو نوی پړاو هغه مهال پیل شو کله چې په 1990 کال کې د
امریکا پخوانی ولسمشر ډونالد ترامپ لا دې هوکړې ووت چې له امله ایران د تیلو د پلور او له دې لارې د عوایدو ترلاسه کول له لاسه ورکړل. دا بندیزونه د دې لامل شول چې ایران هر کال د 100 میلیارد ډالرو پر ځای په کال کې 8 میلیارد ډالر ترلاسه کړي. د 8 میلیارد ډالرو ترلاسه کول هم د بانکي بندیزونو له مخې تر ډیره ستونزمن دی او په ډیری سختۍ سره دا عواید ترلاسه کیږي. دیدی اونی اونیزه هم دوم روا تر بل خبرونه مو علامه.